بیشتر صحبت می داشته باشیم با آقای للگل لل، رئیس سازمان حقوق بشر افغانستان. آقای لل سلام، وقتتان بخیر، خوش آمدید به برنامه. دلیل افزایش خشونت ها، ادامه نبرد ها در ولایات و گرفتن ولسوالی ها به دست طالبان را در چی می بینید؟ سلام تاسو ته او درنو لیدونکو ته. په خوښنۍ سره د دې لپاره هیڅ دلیل نشته دی، او یوازې دلیل د دې لپاره دی چې ولسی خلک د دغسې کړنو سره وځورېږي. ولسی خلک د جنګ د ښکېلو خواوو دپاره قرباني ورکړي، ولسی خلک بې کوره کړي، ولسی خلکو کورونه وران شي، د ولسی خلکو فصلونه له منځه لاړ شي، او د دغسې جګړو دپاره چې هغه په مخ کې د سولې د خبرو لاره پرته وي او خلک جګړو ته زور ورکوي د جنګ ښکېلې خواوې. زه فکر کوم چې د دې لپاره اصلا دلیل نشته. دا چې څوک دا جګړه په موږ باندې چا تحمل تپلې ده او چا تحمل کړې ده، او زموږ د مجبوریتونو نه، د افغانانو د مجبوریتونو نه غلطه ګټه پورته کوي، دا هر چا ته واضحه ده. افغان باید پوه شي چې نور د دغسې بې موردو جګړو چې هغې سره زموږ ملي شتمنۍ ویجاړېږي، زموږ ولسي خلک د هغې دپاره قرباني ورکوي، همدغسې چې د دواړو خواوو نظامیان چې دواړه افغانان دي او هغې قرباني ورکوي، ځوانان د لاسه ورکوو. نو نه دي په کار چې موږ نور دغسې جګړه پر مخ باندې بوسو، او یوازې که د دواړو خواوو چې هغه حکومت او طالبان دي باید په دې باندې وپوهېږي چې د سولې لار د دوی پر مخ باندې پرته ده، او دواړه دي رښتینې د سولې خبرو ته راوګرځېږي او د سولې خبرې دي پر مخ باندې بوزي. که په جګړو باندې د افغانستان معضله حل کېدلی، خو په تېرو شلو کلونو کې او په تېرو څه د پاسه 23 کلونو کې به د افغانستان معضله چې وه، دا شخړه چې کومه ده، دغه کومه کشاله چې را روانه ده، دا به حل شوی وی. خو موږ په دې پوهېږو چې جګړه د حل لاره نه ده. اخر هم چې هر څومره جګړه وکړي اخر به هم د سولې خبرو ته راځي او د سولې خبرو ته به کښېني. خو په هغه څه وخت کې چې بیا د سولې خبرو ته کښېنو چې ملي شتمني هم ویجاړه کړې، هېواد هم ویجاړ کړی، ډېری ځوانان هم د لاسه ورکړي، ډېری ښځې هم کونډې کړي، ډېری ماشومان هم یتیمان کړي، او ډېری مورګان هم بوري کړي، نو په هغه څه سوله باندې به بیا هغه خوند نه کوي لکه اوس چې سر د وخت دی. اوس هم ډېر څه د لاسه ورکړي دي، ځوانان هم د لاسه ورکړي، 5 میلیونه خلک هم په کور دننه بې ځایه کړي دي، 6 میلیونه خلک هم د هېواد نه بیرون لا په همسایه هېوادونو کې اوسېږي، خلک هم د فقر سره مخامخ کړي، د فقر کچه تر آخري حده پورې ورسېدله، 6 میلیونه خلک هم عاجلو خوړو ته ضرورت لري، او همدغسې کرونا یو الهي وبا ده چې په ټول دنیا باندې راغلې ده. پس آقای لل چی باید شوه؟ آنچنان که شما یادآوری کردین که افزایش خشونت ها و همچنان گرفتن ولسوالی ها دیده میشه که هم اطفال ما و هم مردم و هم باعث فقر در کشور شده، حال چی باید شوه؟ چگونه باید از این وضعیت براییم؟ گوره حل دی دیر آسانه ده، خو که دی حل دی پاره دی جنگ دی خیل و خواه و پرهبری که ارادشتون ولری، د جنگ د لمنځه وړلو دپاره په ټول افغانستان کې د ولس په کچه باندې، د جنگ د ښکېلو خواوو په کچه باندې، موږ باید د جنگ د مخنیوي دپاره او د جګړې د آفت لپاره د لمنځه وړلو دپاره اول ارادې ته او تصمیم ته ضرورت دی. که موږ دا اراده ولرو او د جنگ ښکېلې خواوې دا اراده ولري، نو دوی کولی شي چې د جګړې، یعنی فکر میکنین که ای اراده قوي وجود نداره؟ بلکل بلکل دغه اراده نه لیدل کېږي. که دا اراده لیدل کېدلی، د ډېر یو نیم کال نه د سولې په نوم باندې خبرې را روانې دي. اوس د دغه سولې په خبرو باندې هم د ولس باور پورته شوی دی، او که چاته د سولې خبره کوي نو هغه د سولې د نوم نه حتی نفرت کوي. نو دا په دې معنا باندې چې هغه تعهدات او ژمنې چې دوی نړیوالو ته ورکړې وې، دوی ولس ته ورکړې وې چې موږ به د سولې خبرو ته ژمن اوسېږو او موږ به په افغانستان کې سوله د خبرو د لارې، د سیاسي خبرو د لارې راولو، په خواشنۍ سره چې د دوی په خبرو کې او په عمل کې یو لوی واټن لیدل کېږي.
نو من په دې باندې غکاو چې تاسو هغه ژمنه دی ول سره کړی دی نړیوال سره کړی دی پای دغه ژمنه په عمل کې ورته ثابت کړی نو بیا به من په دې باندې او په هیڅ چې دا خلک د سولې لپاره اراده لري درست آقای لال میخواییم که نظر شما رو در قسمت بسیج های مردمی هم داشته باشم این که بسیج های مردمی به حمایت نیروهای امنیتی در مقابل طالبان را چگونه ارزیابی میکنین؟ چقدر میتونه که در کاهش خشونت ها و در قسمت کاهش حملات طالبان سودمند باشه؟ ګوره منګه همیشه په ولس باندې غږ کړی دی چې ولس باید راپورته شي خو په دې معنا باندې م غږ نه دی کړی چې پخواني جنګ سالاران او پخواني هغه ډلې ټپلې چې د هغې نه ولس نفرت کوي او ولس هغه یو ځل مسترد کړي دي بیا موږ نه غواړو چې دغسې خلک په دغه بهانه باندې د ولس په سر باندې مسلط شي او د یوې ناخوالې نه یا د یوې غمیزې نه بله غمیزه تولید کړو د یو فساد نه بل فساد تولید کو دی یو جنجال نه بل جنجال تولید کو منګه ویلی دی چې تصمیم دی ولس پلاس کې دی او ولس کولای شي که وغواړي ولس نو هغه هم سوله راوستلی شي هغه په دې معنا باندې چې ولس په غیر مصلحانه یعنی پرته د وسلې نه ولس راپورته شي ټول ولس او د جنگ د دواړو ښکېلو خواوو په منځ کې ودرېږي او دوی ته سرې کرښې کش کاږي چې تاسو په یز من خبره منئ که تاسو حکومت کوئ نو زمن خبره به منئ زمن خبره دا ده چې تاسو په اوربند کوئ تاسو په د سولې رښتینو خبرو ته راګرځئ هغه خبرو ته چې د هغې نه منګه یوه ښه پایله ترلاسه کړو او هغه پایله چې منګ بالاخره د یو تلپاتې اوربند خاوندان شو او د یو تلپاتې سولې خاوندان شو او په افغانستان کې یو مستحکم او مضبوط سیاسي استحکام او نظام رامنځته کړو په دې خاطر باندې منګه په ولس باندې غږ نه دی کړی چې هغه خلک چې هغې د دغه ټولو بدبختیو لامل ګرځېدلی دي چې نن منګه ورسره لاس په ګریوان یو چې یو ځل بیا دا خلک په دغې بهانه باندې راپورته شي او د قدرت جزیرې بیا په افغانستان کې رامنځته شي او دا هم په طالبانو باندې مخکې هم غږ کړی و چې طالبانو ستاسو د خبرو ادرس چې کوم دی اوس یو دی د جنګ ادرس مو هم یو دی نو تاسو په دې باندې وپوهېږئ د دغه طلایي فرصت نه ګټه پورته کوئ د دغه یو ادرس سره خبرو ته او د سولې یو نتیجې ته ورسېږئ که جګړه پراخېږي او جګړه اوږدېږي نو همدغسې د قدرت جزیرې به رامنځته کېږي ستاسو د سولې دپاره د خبرو مختلف ادرسونه به رامنځته کېږي د جګړې دپاره به مختلف محاذونه نور درته خلاصېږي نو په هغه وخت کې بیا ستاسو دپاره به دا شونې نه وي او سودمنه به یي چې بیا د دغو ټولو ادرسونو سره یا خبرې کوئ یا د ټولو ادرسونو سره جګړه کوئ ځکه دلته جګړه په افغانستان کې نیابتي جګړه روانه ده دلته د هره خوا د جګړې دا فکر نه کوي چې یوازې موږ دلته د جګړې ښکېلې خواوې یو بلکې هغه نیابتي لاسونه هغه استخباراتي لاسونه چې همزمان غل ته وایي چې وهای او کور والا ته وایي چې پایدار شه دلته زموږ د نیابتي جګړې دغسې یو حالت اختیار شوی دی چې د دواړو خواوو سره لاس لري او دواړه خواوې تقویه کوي او د دواړه خواوو ګمراکون معلومات یا ګمراکونې خبرې ورته کوي نو همدغه د دې لامل جوړ شوی چې ورځ تر بلې زموږ د جګړې هم پیچلې کېږي او هم د سولې خبرې پیچلې کېږي نو موږ باید د تیرو تجربو نه چې د مجاهدینو په وخت کې تکرار شولې د کمونستانو په وخت کې تکرار شولې د طالبانو په وخت کې تکرار شولې او د دې حکومت په وخت کې تکرار شولې او تکرارېږي موږ نور باید د دغه ناکامو تجربو نه ګټه واخلو زده کړه وکړو او په داسې مسایلو باندې او په داسې دغه باندې متمرکز وکړو چې هغه دغه ټولو تریخو تجربو ته او دغه ټولو بدبختیو غمیزو ته چې د تیرو څه د پاسه څلوېښت کلونو نه راروانې دي دې ته د پای او د حل یوه لاره پیدا کړو خو په خواشنۍ سره دلته موږ ګورو چې زموږ په قضیه کې هم همسایه هېوادونه هم د سیمې هېوادونه او هم ابرقدرتونه دا هم د دوستۍ په جامه کې او هم د دښمنۍ په جامه کې د افغانستان په قضیه کې بربنډه لاسوهنه کوي او سپینسترګې لاسوهنه کوي نو موږ افغانانو ته څه پکار دي خلک خو زموږ ملک ورانوي پردي خو زموږ ملک ورانوي زموږ شتمنۍ ویجاړوي موږ افغانان در په در کوي
نو خپل افغانانو کورنۍ وظیفه څه ده افغانانو څه مسؤلیت دی چې د خپلو خلکو پر وړاندې باندې د دغه خاوره چې زموږ مور ده د دې پر وړاندې باندې کوم مسؤلیت لرو چې موږ اجرا کړو آیا موږ دا نشو کولی چې په نړۍ کې اوږدې اوږدې شخړې د خبرو د لارې حل شوې دي خو یه لال دیده میشه که روز به روز وضعیت امنیتی بدتر شده میره و 80 ولسوالی هم به دست طالبان سقوط کرده این وضعیت تا چه زمان ادامه خواهد داشت؟ تر حق پوری چه به سول دپاره یا و قوی او سیاسی اراده در جنگ کیل خواه دپاره نی پیدا شوی نو دا جگره خدای مکره خدای دی نکلی دا جګړه به همدغه سي ادامه کوي او د دې جګړې نه نور ولسم ستړی شوی دی زه په دې ښه پوهېږم چې د جنګ ښکېلې خواوې هم د دغه وضعیت نه او د دغې جګړې نه ستړي شوي دي هیڅ څوک په افغانستان کې نشي پیدا کولی چې هغه د دې سولې د شعار سره مخالفت وکړي او ودې وایي چې زه سوله نه منم او یا زه سوله نه غواړم خلک ټولې سوله غواړي تاسو وګورئ تر اوسه پورې 3.5 میلیونه موږ د جنګ قربانیان لرو په دې کې دغه خلک هم شهیدان شوي دي او هم معلول شوي دي نو دغومره یو لوی پیټی د دې ولس او د دې غریب ولس په سر باندې بار دی چې اصلا د وړلو او په هغې د معذفت دپاره هېڅ توانمندي نه لري نو آیا که نور پیټی هم موږ دغه د ولس په اوږو باندې باروو او دغه نور هم دا ولس د دغسې ناخوالو سره مخ کوو نو دا وایي چې آخر به د دې هیواد او د دې ولس سرنوشت کوم طرف ته روان وي آیا په کومه لار چې موږ اوس روان یو دغه لار په کوم طرف باندې تللې ده نو باید په دې باندې فکر وشي د جنګ ښکېلې خواوې فکر وکړي مخکې مې وویل چې په تیرو تجربو ته په کتو سره نه باید نور افغانستان کې د نیابتي جګړو دپاره زمینه سازي وشي او یا د یو بل ته دغسې چې نن موږ د یو بل سره ټوپک هم په یو بال باندې راخیستی دی او خپل افغان پل افغان وژنی مسلمان پل مسلمان وژنی د دغه انسان وژنی مسلمان وژنی افغان وژنی نه نور لا شما میگین که باید یک اراده قوی و سیاسی به خاطر آمدن صلح در افغانستان باید به وجود بیایه این اراده از طرف کیها باید صورت بگیره از طرف حکومت افغانستان یا از طرف گروه طالبان د دوړو خواونه دغه اراده باید د دوړو خواونه موجوده اوسیږي هرگز که د یوې خوا نه موجوده واوسیږي او د بلې خوا نه سیاسي اراده شتون ونه لري د سولې خبرو دپاره بیا هم دا بې معنا ده خو موږ په دواړو خواوو باندې غږ کوو چې دواړه خواوې باید دغه سیاسي اراده ولري او دغه موجوده معضله او یا شخړه چې کومه ده دې ته د پای ټکی د سولې د سیاسي خبرو د لارې نه د حل لاره پیدا کړي او په ولس باندې هم غږ کوو چې پرته د وسلې نه او غیر وسلواله مبارزه او راپورته دي شي د جنګ ښکېلو خواوو باندې د فشار وارد کړي تر څو پورې دوی دې ته اړ باسي چې د جنګ په ځای باندې د سولې خبرو ته راوګرځېږي دویم ملګرو ملتونو باندې غږ کوو او په نړیواله ټولنه باندې هم غږ کوو چې د جنګ په ښکېلو خواوو باندې فشار راوړي او هغه قوتونه چې د جنګ دواړه ښکېلې خواوې حمایه کوي او د انسان وژنې دپاره د افغان وژنې دپاره په هغو ملکونو هیوادونو هغو ډلو ټپلو باندې باید فشار راوړي په هغې باندې بندیزونه ولګوي تر څو پورې دغه خلک اړ باسي چې د دغسې بې موخې جګړې نه لاس واخلي د افغان وژنې او د افغانستان هیواد او د ملي شتمنیو د ویجاړولو نه لاس واخلي او دغه خلک د جنګ ښکېلې خواوې چې دي دوی اړ باسي تر څو پورې دوی د یو د سیاسي تفاهم د لارې نه په افغانستان کې یو تلپاتې سوله او یو ښه حکومت رامنځته کړي چې دغه سرپاسه څلور لسیزو دغه غمیزه چې ده دا د پایټکیه پیدا کړي درست آقای لال آیا سازمان حقوق بشر افغانستان طرح و برنامه های در قسمت کاهش این گونه حملاتی که صورت میگیره ادامه نبرد هایی که در افغانستان جریان داره آیا داشته این طرح و برنامه ها پیشنهادات داشته این در قسمت کاهش این وضعیت؟ گوره من خو غیر دولتی او غیر حکومتی نهادونه یو من به هیچ چا دپاره د سیاسي موخو دپاره کار نه کوو د هیچا حمایت او مخالفت نه کوو څوک چې ښه کوي هغې ته ښه وایو او څوک چې بد کوي هغې ته بد وایو هغه څه دپاره چې دغه نن زه تا سره خبرې کوم تقریبا څو پیشنهادونه مې وکړو څو طرحې مې وړاندې کړلې موږ دغه همیشنۍ طرحې دي
دغه همیشنه شعار دی او همیشه هم د جنگ په ښکیل خو باندې غږ کړی دی. موږ یوازې همدغه د لاس نه کیږي، همدغه هم د لاس نه کیږي چې ولس ته شعور ورکړو، ولس را بیدار کړو، تر څو پورې بدون د وسلې نه داسې مبارزې ته لاس واچوي لکه نورې نړۍ کې چې د نورو نړۍ ولسونه هغه مبارزه کوي. کله چې د هغوی په هیوادونو کې دغسې شخړې رامنځته کیږي، ولسونه دي چې هغه راپورته کیږي او د دې خلکو لاس نیسي. پخوا په منځ کې همدغسې رواجونه وو، همدغسې افغاني دودونه وو. کله به چې دوه کورنۍ یا دوه قبیلې سره په جنګ شولې، نو نورې قبیله به رامنځته شوله، د دې په منځ کې به یې تیږه کیښوله، بیا به د هغوی په منځ کې جوړه کوله. نن ولې افغانان د دغه دود نه کار نه اخلي، د دغه رسمونو رواجونو نه ولې کار نه اخلي؟ افغانان ولې نه راپورته کیږي د دوی په منځ کې شي؟ یا به دوی ټول ځان په یوه ورځ باندې دوی افغانان وژني، او یا به د افغان وژنې نه دوی لاس اخلي. که چېرته زموږ ولسونه همدغسې وکړي لکه د نورې نړۍ ولسونه، زه امیدواره یم چې دغه نننۍ قضیه، دا نننۍ معضله چې زموږ هره ورځ هم نظامي یو خوا او بلې خواته افغاني ځوانان تشکر او هم ملکی خلک سلامت باشین. آقای لال سپاس از حضورتان در برنامه، ممنونتان. سپاس از این که بیننده برنامه آغاز روز بودین. وقتتان خوش. الان نگهدارتان.